съм смирила се ми. Nu să răpăcur, Kevin. Această hoșale spărnirea la manșu. Adă cu ori păzi păgurchi. Sta de marg la pas. Da am un om bar. Dacă da am bar să mângă hoșalul la tăcuna oricul. Oricii hazi. Da am băgă de sine de alșu. او دا کور او دا وڑکی درور دا تعلیم ٹول بوجھے پخ پلو کو واغستو مخلا کد سیلے تیر شو کاش چی دی خوش علولی دول را سرت تبے ولی چی او ساغل حسون الوی شو لار غمم دردی خوستا پسترگو کی اوخ کم نشولی دے موری چه دا پلار دا مرگ نپس تامنگ پلار پس دارمان دا جڑا نسا تلیو تامنگ پا جڑا سنگلی دے شو تولا تسی گوارو بول مورو پلار پا شریکو چتے خوچی یو کمشی نمبر سرے دا کمی غمشی دا کمی غمشی که خیری موری ضرور ده سبق می ده آخری کال ده بیا با خوشحاله خوشحاله بی موری ضرور می رشتیه ہوئی ده محنت سمندر می ضرور با ملاتر پار کو موس انشاءاللہ ده خوشحاله و زیره که لگی ورزی پاتی دی موری دا پناشته کې پراټا او اډه کوم صحیح ده نه نه پراټا وروړه او ما انده تا ده خبر ده چې زما په دبل پرشر مثلا هم ده او د کولیسترول هم اول خو به دی چې مال املیټ جوړ کا انډه پخه کا پراټې پخې کا او سی پرېز شروع کوم په خزي د انرژي د پرېز ډیر به تر دې Good morning, Papa. Good morning, Mama. تو خدا جو سوال کنه نو سچلو شو پرس می ورته پیسو نه ډکړی دی یونیورسيټي کې بناشتو کی اوم د دغه پیسو د لاسه د دې جنې عادتونه خراب شوی دي اوس خو چې کور کې څه خوخ نشي نو روټین بهر خوري ډیر خو سر شو هغه ستا د لاسه او هو زری نه بیگم زما سره درځن بچی نه دی اوم دغه یو لور می ده چې دا نه خرج کړي نو څوک به خرج کړي ټیک ته جی ټیک ته خوچ دا کم عادتونه تخپل لور لور کې کنه چې سبا واده شي نو څرګنې به بیا دا عادتونه نه مني دا تاسو څنګه خبرې کې زب خپل لور سره اخو دی خو خلکو له نور کوم هغه خلکو له به ور کوم چې سلی په سل لارې زی ته خو د سلو د سل لارو خبرې کې خو خپل لور لدی زر او د زر لارو عادتونه ور کړی دي زب اوس په داسې کورونه کې خپل لور له رشته ګورم چې هلته دا ټول ناس نخري منل کیږي زرینا بیگم اوس هغه وخت نه دی چې لکانو جن کوله مشران رشتي ګوري اوس لکانو جن کې په خپل خوخه ودونه کوي خو زما لور به زما په خوخه ودګي هغه په هغه ځکه چې چرته زه غواړم دا فیصله به وخت پرې ګورو چې وخت څه کوي
نو نهر نه هر لاړو بچی هغه ویل چې نن وخت تل ډېر ضروري دی اوهو مورې نو ما ته به ویلې ما مولا پیسې ورکړې وې بهر به ناشته کړې وې خالی جیب نو بچی پیسې ورسره وې چرته بهر به څه خوړلې مورې هغه سره به څومره پیسې پر اوس سهار مولې له 500 روپۍ ورکړې وې زما زویا 500 روپۍ لګېږي څه یو څو ورځې به ښه تیر شي مورې نن سبا 500 روپۍ څه شی دی د 500 روپو نه د 500 لوټ جوړ شوی دی او بیا په یونیورسټۍ کې ملګرو سره وي په جیب کې لګي پیسې ښه نه وي ښه داسې وکړه چې راشي نو بیا پوهېږه اوس دا چې اوسکه یخېږي د واجد نه بغیر خوند نه کوي مورې خو چې ته وی نو ښه رښتیا مورې هغه د دوی پرچه دې راکړه چې واپس یې کې دله دوی راوړم بچی هغه کې لګړې نه دوی شته چې ختمه شي نو بیا به نور وروړي مورې خدر ته پته ده چې غریبي ده او د ضرورت په وخت کې کله کله پیسې دي نن را سره پیسې شته ته ورشه هغه پرچه دې راواله چې ته وی دله راوړم ښه ده زویا زه هره پرچه راخلم ته ناشته وکړه ډېره ښه رښتیا وي که نه بچی چې بنګړي وو نو دا بنګړي دې ولې څه لروړه ګوره دا پیسې به دې چېرته په نورو څه خرج کړې وا بابا زه خو یم چې دنیا ټولې خوشحالۍ روړم او د خپلې خور په قدمونو کې کېږم آفرین بچی د احساس د دې غم نه دې را زړه بې غمه کړو چې زه نه یم زما لور ته به زما د نشتې احساس نه کېږي بابا تا څنګه خبرې کوئ داسې خبرې مه کوئ کنه زړه به مې د خفګانه پړکو چوي داسې وې بابا جبا کې تا همیشه ژوندی لري الله هم خوشحاله لره بچی الله هم هر قدم د خوشحالو په ګل کړه Thank you.
السلام علیکم مورې. لالا یو خبره مې کوله خو څه وایه وایه واجده څه خبره ده چې خپلې غریبۍ ته ګورم لالا نه یم چې دا خبره اونه کومه خبره واجده د غریبۍ سره ستا د خبرې څه تعلق دی تعلق شته که نه لالا زه چې د آخري کال کم تعلیم کوم نو دا د غریب د وس کار نه دی په تعلیم کې ته ما په غریبۍ باندې افسوس ته نه پرېښې نو بیا نن ته ولې داسې خبرې کوې دا زما آخري سمستر دی لالا او دې دپاره دوه لکه روپۍ پکار دي اوس په دې خوارۍ مزدورۍ کې به دوه لکه روپۍ نه کمه راځي بچی ورور دې ټیک وایي تا سره دوه لکه روپۍ ته کمې راځي ته به د کور کرۍ جمع کې که د فریج کشپه جمع کې که د بجلۍ بیلونه به جمع کې ډېره ګرانه شي بچی مورې منم چې دومره پیسې موږ سره نشته دی خو زما ضرور تعلیم هم ضروري دی خو بچی تا دومره ډېرې پیسې به راځي د کمې مورې بس ته دوا کوه الله به خیر کړي خو لالا دا سوپ زما رواجي ده ستا نه مخکې چې څنګه الله پیسې پیدا کولې همدغسې به پیدا کېږي بابا زړه دې ورکشاپه پورې ورځم انې غرمې پرې ګاډي کې سټکه پکه کار یې نو هغه وکړه لاړ شه بچې خو رش ډېر زیات دی لږ په خیال ګاډۍ چلوه ښه بابا بابا زه به مې لږه ترور کره لاړه شم ته خو ترور کره روزانه ځي او چې نن بیا ځي نو لاړه شه بابا روزانه ځکه ځم چې ترور مې بیماره ده ته کور د کار یې څوک نشته چې زور له کار ونه کړم نو څوک به ونه کوي ښه کې بچې چې د ترور خیال ساتي ته ترور دې زمونږ نه بغیر څوک سایله بچې کور ترور کره ورسو خو زما مې لالا سره مخکې کېنه دا رشته ده ستا موټر نه دی چې مخکې به کېنه ښځه چې ته وینو شاته به کېنه ښځه که نه لیونی په خبرو وخت مه ضایع کوه کېدای شي چې ترور دې وایي چې دا وریره به مې کله راځي ځه راځه چې ځو یاره څه لیونی لور مې ده اجازه خپل مجبوری مې درته ټوله بیان کړه خو تا ته ښه پته ده چې زما دې کښته څومره ضرورت دی اما ته زه ستا له مجبورۍ پته ده خانزیبا خو کښته زما هم ضرورت دی دا وګوره دکان را سره ټول خالي دي مال لا سره نشته بازار ته ته غواړي چې مال لوړم چې دکان پرې ډک شي نو ګاک پر راځي اجازه ټوله مجبوری مې درته بیان کړه دا زما د ورور د مستقبل سوال دی دا کشمال راکا ور خان زیبا تا تم ما خپل مجبوری بیان کړه دکان ته شتور دی چې سودا روانم نو کم اس کم سنه سم مزدوری خو بکیږي کنه اجازه ستا د مزدوری چې سمره پیسې هغه ما نه ته په کش کې کړه خدا کشمال راکا ور خان زیبا زه ست سود خور نیم چې ته مال د سود پیسې راکې خو چې ستا ډیره مجبوری ده بس هم ستا لره درکم اجازه ستا ډیره مهرباني چې تا زما خبره ومنله او زما غټه مسله دې حل کړه ور خان زیبا دا ستا حق او الله پاک دې واجد کامیاب کی هغه ستا او زموږ د ټول کلی کامیابی ده Thank you.
نشتا سچ غلی شروع کړي چې مور مې کور کې نشتا نو ته دلته څه کې وای په چې ته دلته کې څه کې ولی کور مې خوش پرې خوستو سو خدا اوس کور خوش نه دی زرالم ته اوس خپل کور ته تلې شي ته خدا سه خبرې کې لکه پردې چې ولی پیژلې مې نسا چې د ماما لور دی یا پیژنم دی چې د ماما لور دی خو مور مې کور کې نشتا بد خبره ده ایز بد خبره نه ده پردې نیم خپل دی ګوره سادی ته نه خازي با که زه دلته راځم نو ترو خدمت کول نه راځم خو بل ستا لیدلو نه راځم ایلی ولی د لیدو ارمان دې پوره شو نو ته اوس دلته څه کوې نیغه پورته ځه او که زه دلته را ټول عمر دپاره راغلم بیا به دې دا خپل کور شي اوس نه دی ښه اوس تلی شي دا تره زړه نه وې نه سادي ته زړه نه نه وې هسې نه چې ستا د خپله ولور په سوچ کې رانه ته خپل کشر ورور مستقبل هېر شي تر هغې پورې زه د خپل ارمان اواز اورېدل نه غواړم تر څو مې چې د خپل ورور نه د کامیابۍ د اسمان ستوری نه جوړ کړی زما مخې ته د درېدو مطلب دعا سلام چې زه در سره کلام نه کوم نو دوا سلام ته څه ضرورت دی ولې دشمني دې راسره سم دوستي مې هم در سره نه ده رشتهداري خو دې راسره ده که نه خو زه نه رشته منم آنه رشتهداري دومره نفرت ولی تا ته خو د خپل ګریوان په فریم کې د خپلې بدملۍ تصویر نه ښکاري خو دنیا ته ښکاري زما د بدبدۍ نه تا ته څه تکلیف دی د انسان بدملۍ د انسان د کردار عکاسي وي او بدملۍ انسان بد کردار هم وي او زه بد کردار انسان سره تعلق ساتل نه غواړم چې بیا زما مخې ته ودرېږي سلمہ تا تی شیراز سره پکا باندې جو خبرې کی تا کمی چی سوک لائی کی وی نو آغا سرم پا غلی جا کی خبری کول پکا دی کیګه ما اول خو دا خپل جبه ټکی خو کو نه نه جبه به ته پریکم نه ترور بیبی دا څه کوي اړي مار اس بابا چې بابا په مار نه سموي په مینه مې پوي وای او بیا کنه نه وی نو سبب ټک شي بیا به ته پته ولګي چې ګل څه ته وای او ځکه څه ته وای پیسې دې داخلي کې واجده او لالا پیسې مې داخلي کې خدا دومره ډېرې پیسې د کم رالی چې ته چانه قرض خو نه دی اغېشتې نه واجده د محنت لاسونه قرض ته چرې م نه وړاندې کېږي خو زویا تا دومره ډېرې پیسې روړې چرته نه مورې د خپل محنت د خولو قطرې مې را جمع کړې وې او د خپل ورور په کار مې رالی Thank you.
بدتمیزی ده لارا پریده بیزتے تندر دے ما تا پا بد نظر قتل زما پا حیاء تندر دے اور زما را پارا پزر کی بد خیال ساتل زما را پارا تا تندر دا کم لدے خود تاسو تا خویس نخکاری مما زکا چی داس تا خورائے دے پا بیناس ترگو دے زان رون کرے دے سلمہ کولیشم چې تا زما لور ده کم جرم سزا ورکا ستا لور زما په خوری باندې لاس اوچت کو دا غبی زتی وکا او ما سره بدتمیزی وکلا ستا د خوری را دی ما ته خینه ښکاري هغه د پاره دا سزا هم کما وا هغه دې کور ته راځي او تا مور ګڼي نو سلما به خپله خور ګڼي ګرینه دې راځي وا سیر سی وا تا خو په دې کور کې زما عزت ته یوې ټکی کو او تلور حیثیت تی دو بیکو اوز با زمان خوره دی کورتا دا دی پا اجازت زی رازی گنی نبا رازی دا حیثیت پا تلے که پا خپل ازان سپک مطل زرینه بیگم موری اولاد دا پار جنت جوڑ شا دوزخ ما جوڑے گا ما تا دا دوزخ او دا جنت سبق خودن نمخ کی خپلی لور تا دا اخلاق و سبق و خیا کن سبابا دی دا عزت شملا پا دیران لکا دا خزل پرتی ما دلور د عزت د حفاظت نقشه د خپل خوري په مخ باندې وګوره مې احساس به درته وشي چې ډیران څه وي او د ډیران خزل څه وي پاپا صبر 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 دا مور سره وکړئ یا خدایا پاکا ته ماته دا وایې چې د لیونو ښکري نه نو د چېو سره څوک فروټ خوري نو ما خو سر مټې وروړې دا مټې ما لیدلې دا خدا فر خو ما تاسو لپاره وروړې بس بس ډېرې خبرې مکو شکر دی چې د سکول په ځینن مونږ کر راغې سکول ولې ونې زه سم ماشوم نیم چې سکول کې به سبق وایم یونیورسيټي وایا یونیټي ما نه دا نوم ناراضي خو دا رته چاړو د ماما د کور نوم نه اخلي وکه مکلی ک مور د زړه کوري نو ماما د سترګو توري بل ماما بسنگا ہیرو بالکل درشتے ہوئے بچے بچے کتا سو ماما دستر کو توڑ گنی گنا ماما تا سو دستر کو ہاگا نظر گنی کم چ دخور کل رشتے بجنت تو سی السلام علیکم ماما علیکم سلام بچے بخیر بابا سڑے مشی لیے شی بچے مشی کو علیکم سلام بچے کی کی دا ګور دا ما چرګاو له دانا غوړي دا او هغه ګونتر شي دي هغه مر وخت دي لاغي ورو ته خیال نه ساتي شکر دې بابا چې تر اغلی چینه دی له ونه خو اجي ته د ګلو اغه بر جوړ کړو دا خبرو ته نه پرې وستم ګلې بته نه نکو چې مونږ ورزو او دی وړو مونږ راځي نه ولي ونه دنه ګل نه د پکار دا غریب د سبق نه کله وزګاریږي خو بچې دراته وای چې خور می څنګه وو خانزیب څنګه وو ماما جی هغه بالکل ټیک ټاک ما خو ځان سره روم را وستو پاغوی زم مزدورې له ورزم بل ټیم بیا ورش بس بس ډیره خبرې مکر چې اس کې چیرې نه یخیږي و چې خو وستم خو چا وستا ګلې او خد مشی کنا یاره لی ونه رښتیا وای کنه بچې دا سی کارو کا چې ته دا خبرې بن کا او چرګانو تم دا نه واچو
او کونتر ہوتا ہم دانا واچو مرے بابا کو مرے بچے کو پسر وقت خبری کی لیو نے بچے اول داسی کارو کچھ دا فروٹ نکھرا او بیا بچے ہو سا نا ماما جی فروٹ نکھرا ماما بس چھے سی دی خان سائلہ بچے چھے وقت بابا کو خواہ وجہ تا نخکاری پکمہ وجہ چی مادل سپیڑا ورکا دا سوچ پا سمندر کی دے جوڑی دا خیالات و جازو نڈوز دی تا تاوی مو سما د سور د لیندې د غشي دغه یو نه خاله دوه کوه چې د سور د لیندې د غشي می په صحیح ځای باندې ولګي ټول سوچونه به ختم شي واش نه ته چې کوم نه حیا دې کنه استاد د سوچ د لیندې نه ډیر لري دا ولی چې زیړې راخه پی جنم ما سه په یو دې سبق کوی تم غم مکه واش نه مام دا قسم خوړلې دې بے غرور بدا سے ختموم جی بیا بدا غرور پنارا قدم نہ اخلی مام نہ تو میرے اشنا چدا بے غرور ما تول نہ ممکن دا نہ ممکن او یارو نہ ممکن نہ ممکن جوڑول دشی راز مشغلہ دا تو گورا جی کی گسا مبارک شواجی دا ٹول یونیورسٹی ٹاپ کا فرسٹ پوزیشن دے اغشتے دے تھینکس سلما تب ازما پا فرسٹ پوزیشن اغشتو خوشحال ہے مزستا پا سیکنڈ پوزیشن اغشتو خفایم کاش جدا فرسٹ پوزیشن تا اغشتے سماو سا خبر یو دا واجی دا فرسٹ پوزیشن تا اغشتو او سیکنڈ ما یو خبر دا دوارا پوزیشن ہم مونگ سر دی خدا سلما زور زم چی مور اور روز دا خوشحالی دا زیر وار دیر خدا زبم لارشم او پاپا تا ممی دا زیر وار کم موری هغه واجب نتیجې لتلې نه تر اوسه پورې را نغې لا لا زه را لمه سلام شي بچي دغه واخا موری مبارک هم شه لا لا مبارک هم شه زه په شوم یونیورسيټي میټ اپ کا یالا سلام لاک لاک شکر دې خدای موری مبارک دې شه ستاسو مبارک شي بچي یالا شکر دې چی رور میں پاشو الہ تا سکون ملاو شو لالا ستا محنت او د مور دو اگانو رنگ کم زیا او زما پڑھوان دا یو ارمان دے چې تا ته چرته خزی کې نوکری ملو شي چې د مور دو وګونه یا بوش کت شي ټول بخلو کې خبرې کوي او که زما مبارکي به موره زما له طرفه به خوګو مبارک شه زمزم کې ډوري خواګه د لراولم او شوم پړکا ګور سره ماټه یو نړي ګلاب جامن نوڑا یار دا نماز وینې دا سائل ساجی بالک ته کټونه جوړې شو خلنګ یې راکاږي ما بابا مبارک دې شه او ډېر ډېر دې مبارک شه ول دې شي بچي خدا را ته مې جنا دا کبه خوشاله مبارک راکې بابا ستار خورې نه دي واجب ما په ډېر خل پر کرا غلې دي رښتیا تا خو ډېر ښه کار وشو یا الله شکر دې چې زما خوې پاسو اوس به مې د خوړینو او د خور سختی لري شي او کنه بابا ترور کر میډیر خوشحالی وا د خور د کور په خوشاله خوشاله بچي خو که زما زوی تعلیم کوله نن به دا خوشحالی زما د کور مل منم وا سجی په نصیب لیکل شي بابا هغه کیږي او بیا ترور خوشحالیم زمون خوشحالی ده هوا بچي ولی نه د ترور خوشحالی زمون خوشحالی ده بابا نو خو مې ترور کوم بارکې لزې کنه ولی باندې زم بچي ضرور بزم خو ورځ نه وسه بروکا چې ځان سره څه خواږه یو سم اوس تشکیل شنو په کور کې نو سم ته
رضوانو دا جان مارکیټینګ سروسز والا فایل بالکل تیار دی دا ولولې دی او یوسف بلڈرز والا فایل با فوراً تیار کړئ چې هغه ولولې ٹھیک شو لالا ندی ضرورت سے ضرورت ہو اس ولی کا خور ته ضرورت نم وی کنه نو د روز له غواړي چې خور له سرس پینی وسم او بیا د خوشاله مبارکی ته په ګونه بغیر پیکوي ماما جی ته ماما رشته دومره خوږوي کنه چې خوګو ته پکې ضرورت هم دی اے نن چې ته نوکری کنه نو کور کې سنبال کیدا چې زه کله کله راځم نو زه او ترور بیبی به می او زه خرو سادی بچې تاسو له لیونو خبرې کې پته نشته چې تانه بدلې ونتو کلو وا ماما جی دا هم داسې لیونه خلا او دې سره خونده لیونتو خون کوي ولی زه تاسو ټولو ته لیونه ښکارم اوس نو د سمو په شمار کې خو ناراضي خانزیبا زما لور پر خندګانې مه کوه زه لوري ورشه دې ټولو له خسته مزدار چې په خپه ډېره ښه ده ترور بیبي ورزا ورزا هلته چې څوک درځي هم ولا چې پخې او دلته چې راځي هم ولا چې پخې سمه نوکر ښکاري اے تا برانه یو ګټم نه وس کړی کترور بیبي راته نه ویلې بچې بابا چې پخو ما خدا ماما جی کبن نہ کرے نو زما لے کار دے زبل گلتا ورشو بدا بے ولی کرن بچے سوش ورسا بچے نہ لا پاما نہ لا پاما ماما جی اگر ساحل دی سان سارا نہ نو اسو بچے دا ساحل دا وا مزوری دا کھلے ہو سی کھلا بس رو لین خونه دی کنه چې پلین به ورته کړو اوس به چرته نوکرې پسې کاغذونه ګرځوم واجدا تا خو ټاپ کړې دی ولی جواب درته نه ملاویږي سر د رشوت او سفارش نه بغیر قابلیت نه چلی سلما بی بی دا دواړه ما سره نشته او کزا تا هیلپ وکم نو بیا یې کې د تپوز ضرورت دی خو زما یو شرط دی شرط څه شرط تانو قریب هم نن بلکې هم اوس کیږي خو اے مور اور بده سمون کر رشتې لرا لیږي اسما بی بی خو ما دې نه منم رازا چې مخ کې ستا د نو کرے مسله حل کو چرالی آشنا اومستا انتظار دی زما انتظار خیر خو دی کنه زما انتظار په کوم خوشاله کې کې خبر ده خوشاله دی آشنا خو ما ته داسې ښکاری چې ستا د پاره د بدحاله دی دا سوتی بوته وې مړه د خوشاله خبر د بدحاله څنګه کې دی چې ته ته خوشاله وې بیا خو دی مبارک شه آشنا تا چې په کمی جنې جوړ بیلې کنه هغه پاس شو دیر ساده سړی ته ښکاری خوشاله ته بدحالی وې چې بدحالی وته نه وې نو بیا خو چې نه پاشوا او د تانم پاشوا اوس دا غې د مینی بمبت ته نشي رسیدې آشنا دا خو د ستا سوچ دی چې څه دا غې د مینی بمبت ته نشي رسیدې ته صرف زما د سوچ پورې شماره چې څه دا غې د مینی بمبت ته څنګه خېجم پاپا سرپرائز السلام علیکم پاپا وعلیکم السلام او مائی سویٹ ڈاٹر
بچے میں نن پڑھنڈی دل آفیس تر آگلے دارا تو آیا چھے چھے بس کی کافی کولڈ ڈرنکس سینڈوچ کا پیزا کنور سو او ہو پاپا اس امنا نرزر آگلیم تاسبا زمایو خبر منے او ہو بچے ما ترنا نستا کم خبر نا مانے لی چھے نن بے نمانا پاپا تاسو اول پرامیسو کئی چھے تاسبا زما خبر ضرور منے بچے دا سے کم خبر دا چھے اول مانا پرامیس اخلی او بیر آوانے منی پاپا یس نو کول ڈاؤن بیبی یس اوکے پاپا زما یو کلاس میٹ دے او آغا تا جاب پکار دے او آغم ارجنٹ جاب پکار دے آغم ارجنٹ بچے ارجنٹ خوبا لگا پاپا یس نو ٹھیک دا سبا رو لے گا سبا نا ہومس واجدہ السلام علیکم سر وعلیکم السلام جی پلیز کین اب اچھے دار آتو ہے چستا کوالیفیکیشن سبے پاپا یونیورسٹی ٹاپ کڑے رہا گوڈ بلکہ ویری گوڈ سر دا زمان ڈاکومنٹس بجے تو بچے استا جاب کنفرم شو سبا نہ تو آفس جوائن کو لیشی تھینک یو سر تھینک یو تھینک یو پاپا بیبی اس کو خوشا لے گا نا دیر جائے مورے لالا بکل ارازی پہ انتظار انتظار رہا تزرشی مکو دا سے سخبر دا چھتا لالا انتظار کے ما ته مو آیا کنه موری یو خوشخبری دا اوه خوشخبری وزه تاوستا دی لیلا پا مخ که ورون سلام علیکم وعلیکم سلام خدا چی را لی دستا انتظار کولو دا سه کما خوشخبری دا چی زمان بغیر مور تا ورول نبانی لالا و موری اون بارا کم شا ما تنو کری ملو شو پا یو دفتر که لوی افسر شما رشتیا واجی دا بلکل رشتیا موری اون بارک دی شا بچه سادی مبارک شی دیو بارکی حق دار خود دی موری دا چا پا وجه چرا دانو کریمی دو شوی دا اغیر آتا یو شرط یا خیلی شرط؟ سه شرط؟ موری سر ما سر پا وزه بانی سبق ویدی او اغیر ما تا دانو کری دا خپل پلار پا کپنه که پاوچ زورو کا خو واجه دا شرطی در تا سی خیلی لالا او موری تا سونا حیا رازی خو ویل مجبوری دا اگه ما تا دا شرط ایخه ده که پلار می نوکر که نو ما پس برشترا لیگی خو واجی دا اگهیو تا زمان دا غریبه پا تشتا لالا اگه جنه تا هر سخه پا تا دا او اگه زمان دا غریبه که بلولو تا تیار دا واجی دا بچه بچه ها که دا شرعه پیون نلگی دا حسیت پا سفر که دا غریب که دمونه پاس غور ازی که دا رشته امشی نو زیادی بحق که نیم ولی چه مشر را تا نستی او کشر لبوا دو کو موری دا خبری زلی دی اوز دا کشر و مشر فرق نیشتا خو مالدار خلق دی یریگم پا دی چه انکار را تاو نکی لالا سو چه پا خبر دیسیت فرق ختمی نو آقا با انکار سینگا کئی کچر استا دوم را یقین دی نو دا مور نمخ کی بزوار شا ها نو تا دا خبل رور دا پارا زما د لون رشتي غوښتو لره غلی ها ګډ دا را توای چې ستا دارو کار سکه جی هغه سیټ سیب سارا په دفتر کې افسر دی او ها لکه ستا رور زما خاون او د سلما پلار سارا نوکر دی او جی دارا توی
کې چې تا کله داسې اورېدلی دي چې چا به د پو د پیزار نه د غاړې هار جوړ کړي؟ د سرو تاج هغه خلک په سر ګرځي. چې د دولتمندو په دنیا کې راج وي. ستا خو د جامو د پیزار نه پته لګي چې د ازل نه د غربت په جرند کې دلې. بی بی، دا الله په پیسلو راضي وو او هر وخت د الله شکر ادا کوو. نو بیا تاسو په خپل نصیب صبر ولې نه کوئ؟ د بل پر نصیب پر غربي ولې ختمه؟ زما ورور چې سهار یونیورسټي ته په کم ګاډي کې لاړ شي، نو په چوټۍ کې هغه بیا په بل ګاډي کې راځي. د سرو زرو په چمچ خوراک کولو والا له تاسو په کور کې څه ورکوي؟ دال، ساګ، سکړک، پیتی، بس پولو خو دې نه شي جوړولی که نه؟ نو زه تاله ډېره ښه مشوره درکوم، لاړ شه او خپل رول نه چېرته په خیر مارو کې واده وکړه. که خیرات غواړي نو خالي لاس به دې نه پرېږدم. د رښتې د پاره سوچ مو لګي چې زه به خپل د ګل په شان لور تاسو ته درکړم. حیثیت پہنا کے راتا خپل ځان ښکارا شو. لالا زه پوه نه شوم صفا صفا وای تاسو ته څه وویلي او تا تاسو دومره خفه ولې؟ بچی څه درته وویل چې ته دومره خفه یې؟ مورې، هغیو د غرور په هغه غونډۍ ناستې چې په کتو ورته د غریب د سر نه د عزت شمله غورځېږي. بچی کینې هغې د رښتې نه انکار وکړو؟ هو مورې، د انکار پنځه ټکي یې په ستغو سپورو دومره اوږده کړ چې د شمار نه وتی وو. ما ته ته ویلو خو ته زما نه منله. ما ته پته وه چې د شړ او د شړې نه کېږي. مورې، دا یوازې زما فیصله نه وه، دا فیصله د سلما هم وه. او بیا ما تاسو ته ویلو چې زما په نوکرۍ کې د سلما دا شر دی. د کشرانو خبرې د مشرانو د خولې فیصلې نه جوړېږي.
زما په سترګو کې وګوره. سلما بچی په خپل کمره کې ده، د بل بی عزتی خپل بی عزتی وګڼله او خفه شوه. د بل بی عزتی زه پوه نه شوم. او په لور پسې دې د خیر مارو رشته راغلی وه. زما لور پسې د خیر مارو رشته؟ ستا په آفیس کې څوک واجده لږ دي، د هغه ورور د سلما رشتې دې راغلی. چې ما ورته انکار وکړو نو سلما پرې خفه شوه. ما ته ستا لهجه معلومه ده زرینه بیګم، چې تا به هغه جسته څه ویلي. په خپل حیثیت باندې دومره غرور مه کوه، دینه د تخ نه به تختې ته راشي. بچی ما ته وګوره، د مور پلار په ارمان کې د بچو تاوان نه وي. مور پلار خو همیشه د اولاد دپاره د ښو سوچ کوي. پاپا زه نوره په هیڅ هم نه یم، زه صرف د هغه غریب په بې عزتۍ یم. کومه بې عزتۍ چې ماما هغه لوکا چې هغه د سوچ نه بهر ده. بچی ستا د مور عادت بد دی، ما ډېر کوشش وکړو چې بد په خو بدل کړم، خو ستړی شوم او چپ شوم. پاپا هغه د واجد ورور و او واجد زما کلاسمیټ دی. ماما خو زه واجد سره د سترګو لګولو قابله پرې نه غوښتم. بچی ته مه خفه کېږه، د واجد ورور ته به زه سوري وکړم. خو بچی تم د خپل حیثیت مطابق خلکو سره تعلق ساته. حیثیت سمار باندې له خور سره خور شي، خود دې حیثیت دې په حیثیت پاتې شي. ستا خو د جامو د پیزار نه پته لګي چې د ازل نه د غربت په ژرنده کې دلې. بی بی دا الله په پیسلو راضي وو او هر وخت الله شکر ادا کو. د سرو تاج هاغه خلک په سر ګرځي چې د دولتمند په دنیا کې راج وي. خانزیبا تا تا ولې ځان په کمره کې بند کړې؟ خپه ناستې؟ هلته مې ترور خپه ده او دلته ته خپه یې، تا ولې چې اوسکا سادی زړه مې وکی چې زړه ته دا یو غم چولې دې نو سبا ته زړه ته خورا کوشي هر کدا سو سپخ په لبي زته دې سادی خود روړ د خوشاله د نه پوره کېدو غم مې آرام ته نه پرې دي. تا سره د روړ غم شته خو روړ سره ستا غم نشته. په کوم ځای کې چې ستا بي زته وشوه نو هغه نه تر شته کوي. دا ته څنګه خبرې کوې سادی؟ هغه جنې د واجد خوښه ده
او په دې کې دا جنۍ څه قصور دی؟ هغه جنۍ خو زما په سر مور سره جنګ وکړو. قصور د هغه جنۍ شته چې هغې د مور او پلار نه تپوس نه کړې او په واجې دې ته ځان پسې رشتې نه راوغوښتې. سادې، ما چې د واجې سترګو کې کم خفګان ولیدو نو ما هغه ټولې سترې سپورې هېرې کړې. خان زیبا، که ته هر څه وې خو زما هغه رشته بالکل نه ده خوښه. چې مور یې بلا ده نو پته نه لګي چې لور به یې داسې شي. مونږ ستا خوشحالی لیدل غواړو. پاپا، اولاد همیشه د مور او پلار د خوشحالۍ تمه لري، د غم نه. او مور او پلار ته پکار دي چې د اولاد خوشحالۍ وګوري چې چرته دي. ستا خوشحالۍ چې چرته دي هغه ماته ډېره ښه پته ده، خو کومې خوشحالۍ چې ته یادې هغه خوشحالۍ نه، د غمونو دلدل دی دلدل. که د غمونو دلدل زما په نصیب دی نو ماته قبول دی. ودر کتل اوس دغلته کښېنه او سوچونه کوه د خپلې لور په دې خبرو. ټوله خبره مې درته وکړه آشنا، او چې ته اوس هم نه پوهېږې بیا به ډېر بد کې. خبره خو دې راته وکړه، خو ډېر په سوچ کې دې واچوله. خو دا راته ووایا دا واجد ډیر زیات مالدار دی. مالدار؟ د غریبې یو پنډ دی، ورور یې د ګنو جوس خرڅوي، یو خیرن غوندې کور یې دی مړه. نو بیا سلما په هغه کې دلچسپي ولې اخلي؟ دا خو د زړه خبره ده آشنا، او بیا زړونو والا پرې ډېر ښه پوهېږي. نو ولې د واجد په سینه کې زړه دی او زما په سینه کې کاڼه دی؟ دا د هغه جنۍ نه تپوس وکړه آشنا، د چا زړه ورته زړه ښکاري او د چا زړه ورته کاڼی. په دې کاڼي زړه به ورته د مینې تاج محل داسې ماتوم، داسې ماتوم چې بیا به د مینې ټپي او چاربی ته نه وایي. خان زیبا بچی، په کار خو دا وه چې ځان ته معافۍ را درغلې وې، خو ته ما خپل کشر ګڼلې ځکه ما دلته راغوښتې. نه نه جی، په دې کې د معافۍ څه خبره ده؟ او بیا داسې خبرې خو مونږ غریبانانو ته هر ځای کې کیږي. خان زیبا بچی، زه په هغه خلکو کې نه یم د چا چې د احساس جذبه مړه وي، بلکې زه په هغه خلکو کې یم چې غریبانان خپل ځان خپل تن بدن ویني. یاره جی، ستاسو غوندې زړه دې خدای هر چا له ورکړي. اوس به زه تاته دا ووایم چې ستا دلته د راغوښتو مقصد زما څه و. یاره جی، که تاسو راته په خپله وویل نو ډېره به ښه. بچی، کومه رشتیا دپاره چې ته زما کور ته راغلې وې، اول ته مې په خفګان تللې وې، تو هماغه سلسله کې ما نن دلته راغوښتې. دلته نه په خفګان نه ځي. نو ګینې زما د ورور رشته؟ او بچی، بالکل د لور پلار یم. دا خبره ماره کول مناسب هم نه ده، خو چېرته چې د اولاد د خوشحالو خبره راشي نو هلته سړی خپله انا قربان کړي، او بیا په دې کې زموږ د ټولو خوشحالي ده.
سپگمه ده حسن ده سرو وریزو باید وقتاو ده لیوانه با دیدن ده ارمانی بادی شد. سلمه نن زمانگ ده جون یو دیر خکولش باده او امید لرم چه مخ که هم زمانگ ده جون ده سخکوله تیری سفر خکوله ده خو کور خکوله نده ولی چې څکم کور نه راغلی یم هغه تا خلیدلی دی. سلمه تا نه ما یو خبر هم پټه نه ده ساتلې، تا ته زما د غریبۍ ښه پته وه. واجده ما ته سره د غریبۍ قبول کړي ولې چې زما تا سره مینه وه، مینه ده او مینه به وي. نو بیا په مینه کې ګیلې خوند نه کوي. ټیک ده، نه به کوم ګیلې خو ټول عمر به ته زما ملګرتیا کې. چې د ژوند ملګری مې جوړه کړي ملګرتیا به دې ولې نه کوم؟ داسې نه، ته به ما سره پرامیس کړې چې ته به ټول عمر زما ملګرتیا کې. ولې ونې، زه تا سره پرامیس کوم چې زه به ټول عمر صرف ستا ملګرتیا کوم. خوشحاله بابا.
دینا کنه بچی څنګه چل دی مزدوری څنګه روانه ده بابا بابا ټک پک کیږي می تر په دې چې سوانه ما شوارو درش کا چلو شتور هغه بچی زمند د ایمانو شورو زم په مننه دې دی کی غریب سره د مننه د خزانی نه علاوه بل هیڅ نه چڑیاگر چې هر قسم زناور ورته راځي چڑیاگر زناور خیر خدای کنه سلمہ خبره صدا وی خبره صدا هغه ستاسو څخه رشیدار صدا هغه راغلی وا او ستا مورته زما بسر شیطانی کوالا خا خا ته سادیه یاره مله یو واسه لیونه ده اے سلمہ لا خود په دې کور کې یو رستې راکا او کته بل کور خبره دې شروع کې نو مور او ورور باندې ډېر زیات خپشي او سلمہ زه هغه خپل نه غواړم او ما وتابه ولې خپکم اے کله چې زړه تنګي او ټینګ ته پدې بوزم بابا ته پدې بوزم ډن فلحال کله لورشی نو د کور خلاشی او کله چې نور سره د مور دورانه سلاشی نو بلاشی پرورا ما خو وین چې سبا یې ګورلا ته مور د کوم احساس ورنه کم هغه دې عزت یې په جبا سبا لا خپل ولې احساس لا سخ گزار نه کو نه نو واجی ته دا رسو وینا بچی ولم چې د ملکی سره وادو کی نو هغه بچا کیږي نه غلام بیا غلامی خورې د حیثیت د دیوال نه اوچت ټوپ انسان د مرتبې د مقام نه لاندې راغورځي خو په درد یې ټول خاندان درد دی بس روره نوره د مرتبې اوچت غر ته په کتو باندې زاده د حیا ساده نشم غورځولی خان زیب لا به اوس داسې رشته ګورم چې د فخر نه مې سر اوچت وي چې دا حیا صدر مې په سر پاتې شي او ما سوچ کړی دی لالا چې زه به خان زیب لا کم زیر رشته کړم خالی او د سلما پلاره اولاد ته جون ښکلا ده مشغولتیا ده خو چې اولاد څه د سترګو نه پناه شي د ژوند تېرول ډېر ګران شي
زخویم خزی چی دیت والا سلما دی کر الار شو سلما بمینو او دا غیس خرگانه سر بلی دلمو کو دا سلما پلارا زبا سلما دلتا رو غوارم او دلتا بی اوینم او پاتش با دا اغیر سخرگانه خبرا نزد دا زوری نگرم چه اغیر سر تگ را تگو کم او یاد ناس تا پاس تا زکر چه خلق ناس تا پاس تا او تگ را تگ آغا خلقو سر کئی پا چا چه و تزان بد نخکاری یا سوک چه دا اغوی دا ایسیت جوگوی زرین بیگم ستا مثال دا اغا پنی ده چه او سوزی خوب بلتی ننوزی ضرور پر تاکو ناس تا خزی پاس اسمان تا اگورا اسمان جوڑو روانا دیر بے ذات دے دا غپا مخ کی غرور مکوا دنے دا غرور دا ٹاپو نبا سردلان نرا پروزے شرانو سر بدتمیزی کئی خیر دی بچی تدی خپل رور تا گورا تدی کور تا گورا کد دی پا وجہ دی کور کے روانے رازی تو بڑا زور تیرا بچی بڑا زور تیرا معمولی معمولی خبر خپ کی وہ کئی چیز زمین پہ میا پورا ہے وہ زمین تزوی پہ شان ہے زکا کو زمین لور خفگان لنا ورکے پاپا نجی سلما بزا خفگان تولی ورکم تاو زمان مشاران ہے اور دے خفکول ستاسو خفکول دی دا دے رخ خبر دا چیز زمگا دا لور نخفکے کنی بیا بزا سر زمان دیر خفگان رات لو ممی واجد میں چرم خفگان تا نفری دی دا خوڑی رخ خبر دا تاسو کینے گپ لگوے زتاسو لچے پکو دے رخ دا مما
دا سگه سلمہ اوس بدچے پممی باندې پخے ورشا ممی سرچے پخول کی ہیلپ کو نور اسے بچے پخوم نور اسے پخے کم تا بالکل ٹینشن مگلے جوس چے پخول باندې ادچو دا چوا دی شوی دا نوکرم کو چھٹے دا بزوس د کور کار پخپل کول شم خوزا راز سلمہ دد دڑ دا بار ما سر لڑشا تا بچی چے پخا کو سب ز خوف شم تازه بچه ده بچه اتما سرکیه نه وای کنه بچه خانزیب سنگو او مور بی بیدی سنگو سر جی آغای طول بلکل خو پتاسو بانگا دیر سلامونه بی والیکم سلام والیکم سلام خب بچه چه چیوز کن کنه بده یو ضروری میتنگ دی اغیر دی روزو بیر اخره سر جی چه سنگ استاسو خو خوی تروری دا طول کور کار میدن لختم کن خادش لوری کدا تنوی نو ما په بیمار سټا باندې دا کور کا سنگ کولو تروره زما خدمت په احسان نه غړي ولې چې ته زما تروره می او مور می ولې نه لوری زدم د لور نه کما نه غنم او دا یې وازی زنه وې بابا می موې چې له ترور خدمت ته کوا الله خو زما رول ډیر ژوند ورکی د پیغل توب نه والی درو سپور زما ډیر زیات خیر ساتي د مور په کورم چرته تکلیف نه درا کړی اوهو مانو خو یو کار هیر شو نرشا دو کار رانا هیر شو لوری تا خوی چی ما دا کور تون کارونا راون کر نو بیادا نسی هیر شو یو ستا پر ازانا تیارو او یو دا خانزیب او دا واجد کپڑی سوری کول کمین سر فادر ازو واجد بچی کیل سر دادا غنمی پراجیکٹ فائل کیل واجد تا په لک ټایم کې ډیر امپروومنٹ وکړو ته تمره غټ پروجیکټ فایل ته ډیر زړه تیار کو دا خو ټول ستاسو مهرباني ده سر چې تاسو ما ته تمره خپوز ما جواب راکو نو دا زما ریسپانسبيليټي ده چې خپله مهنت سره خپل کار وکړم ویری ګډ واجد چې ستاسو دا سوچ کړه نو ته بډی را ترې کیو کې ستاسو دا ترې کېلا هیڅوک نشي نیوي خو انا سر چې ستاسو مشرانو دعاګانې را سره یې ورنه ضرور واجد بچه دا یو بل ډیر اهم پروجیکټ دی زه غواړم چې دام زتا ته حواله کړم خو د دې انچارج وا ته ولېډ در نه شي فورن اور باندې کار شروع کا اوکے سر السلام علیکم وعلیکم السلام اوه په یی چل پر روان یې زویا ما ماجی کار دی سما موری زستا خبر نه انکار نکوم اوس خو لا د واجد واده شوی دی او بیا ته بچی زه غواړم چې په خپل ژوند باندې ستا کورم آباد کم بیا کشر واده کړی دی او مشره تم داسې ګرځي ټیک ده موری چې څنګه دی خوخی خو سلمان ځان سره بوزه زما زویا هغه واجد مور کړه بوتلې ده کاغه کور کې وی نو بالکل به مو تلې ځان سره بیا مور کړه تلې ده پته نشته چې دا روح مور کړه څه کوي زیا ته مور زما نه کړه زه په نارو نه سي غري کوم اسې نه چرته راځي بیا به جدا نه کی خو دې مور مینا نه به ماته نشو زه کوم زه تعالی ساده یو واره و مورې چې څنګه دې خو خې اما غشانو کا ریشې زیا کا دې شي جیتا سما تا ضرور خبر کولا چې د تکور تم راو کړو او واجد بچي ما ویل چې اوس ته حیثیت زما د زوی شو اوس ته حق په ما باندې نورم سیوا شو بچي ما تا له ګاډې راستې نن دا خدا جی زو شما غستې انکار مکه بچي ولې چې استاد لپاره ګاډي ډیر ضروری شو ځکه چې د کور سره سره استاد په افس کې مزه واره ان زیات شو ستاسو خبره صحیح ده جی خو اسې نه چې سلما خو خوشي او دا وګڼي چې تاسو نه ما د ګاډي ډیمان کړې بچي ما هغه سره په فون باندې خبره کړې ده دې کې دا غي
ورزیوم شامل ده ها ګور باجی دا اوس تار پر گاډ ډیر زور شو زکه چی اوس تاسر زمالو ناسدا او زمالو پرښو او پټیکسیانو کې د ګرځېدو عادت نه ده غلطه خبره مکه وزیرینه بیگم پرښو ټیکسی کې مند الله بندیان ګرځي او بیا واجد سفر دی نه دی زمون بچی دی واجد بچی زه چې زو زه به دوه دا غېله وښم او ته معافی ستو ورشي راځه السلام علیکم اما جی د ماما عنایت او د خیال لې هغه چی خیال مې درته خو ماما به له پوښي چې د خان نه فقیر کی خالی جو لے کسنګ بچي بابا دا ستاسو د مشرانو خبرې زه به سم نشم ویلې ماما جی تاسو زمو مشرانې او بیا چې دلته تاسو یې زما مور دنو دا فیصله به تاسو کوئ لوی شي بچي لالا زه د خپل اختیار فیصله ستاسو خپل نوري د غواړو چې دا احساسات وشي چې زما مشر شته د رو فیصله د خو خلاف څنګه کې دی شي خوري او بیا د مشره پټکې مې چې پسر دی نو زما فیصله ستا په حق کې ده مبارک دې شه ډېره مهرباني ماما جی فیصله یې د پګو ده والی مورې په دې خبره تاسو هم خوږه کوي او زه هم خوږه کوم وروره الله خود لري عمر درکا پاک پروردګار دې د ژوند خوشاله نصیب کړي چې تا زما د روانو دومره خیال ساتل سلمان ډیر خپا ده خوشاله وا خوشاله ببی شکایت مکوه کلم ورنکم سادی اوس دې کور نه جنت جوړول
ستا کار دی زبا پخپلا مینا در یک کورن گلستان جوڑ کم خان زیبا او زما ترور با هر قدم زما در مینی پا بولید دی سادی چی ستا دا سوچی نو ټول عمر به د خپلې مینې ګلونه په تا شیندم شروع دی او میڈم خود سے پرتا دا چلکا دے تا مارو نکار ویلی نو میڈم تا تا مارو ویلی نو چی زما کپڑی استر کا والی تا زانا پک پلا کپڑی نشی استر کولی چی تا مورتا وی چپ زتا سر خبری نکو مندہ زما مورستانو کرا ندا چی تفی حکمونا چلے چنو کرا نہ دا نو خانم دادا سلمہ فون نه اطلاع غلی غونتره غلی خیر خوده کنه
سلما بچی ته خبره ولې نه کی ولې واجد د تسویلی دسو نه ماما واجد را ته سم نه دی ویلی بس مونږه کورنا همیشه همیشه را پاره دلته راو ها همیشه همیشه را پاره بچی ما ته ویلو کنه چې هاغه کور د غمونو دلدل دی او د غمونو په دغه دلدل کې کم از کم ته وخت نشي تیرولی ته غلی شه زه تېنه تپوس کوم چې ولې راغلی دی واجده بچې ته راته ووایه څه چل شوی خبره دا ده چې ډیر بد دی کړی دی چې تا خپل مور او ورور خفه کو کور دی پریږو او دلته راغی زه به سبا د تاسو په خپله ستاسو کور ته بوزم اسې بیا کور ته بوزی دومره لویه بې عزتي زما د لور هلته وشوه او ته وایې چې زه به تاسو کور ته بوزم زما لور به اوس هم دلته ما سره اوسېږي هېڅ چېرته هم نشي تللی سلما بچی بس زه تا یو ورځ هم هغه کور کې نور نه شم پریغوستې که ستا پلار دې بوزي نو دې بوزي موری اس دی طبیعت څنګه دی اس خیمه بچی خان زیبا ته مور طبیعت ډیر زیات خراب ده موری ته بار ولی پرتی راځه کمرې ته نه بچی کی مړتا نی بیا ته ستړی زه لاړ شي تاسو سملی که طبیعت مې خراب شو نو م تاسو ته به آواز کوم که نه زه زه لورې ته م بازه ځم سمله ځه وګورې زویه زه اوس چیک یم زه ورته سړی راغلی زه ته کمرې ته لاړ شه لږه را وکړه لورې زه ورشه ته خان سي ډوډۍ مې خوړلې روډۍ ورته واچې ښه مورې دا واخله جناب ګرمه ګرمه چې اوسکا ما تاله په خپلو لاسونو پخ کړې ده ما چېرې په خپل کور کې کار نه دی کړی او تاله مې چې پخه کا سلما ستا په وینا خو زه دلته رالم خو زما ضمیر دا نه مني چې زه تا سره ستا د مور په کور کې اوسېږم ستا ضمیر ولې نه مني یا هغه کور او یا دا کور او بیا زما هر څه خو هسې ستا دي ټیک ده سلما زه منم چې ستا هر څه زما دي خو ستا مور زما مور نه ده زه به انشاءالله ډېر زر ځان ته د کور بندوبست کوم بیا ما سره زما په کور کې اوسېږي ته ټیک وې واجده بچې واجد بچی د سلما د مور پر رویه باندې زه ډیر شرمنده یم خو ته هیڅ فکر مکو بچی طالب کور زه درو نه جنا کور بزان ته خپل محنت جوړو بچی ولې داستا محنت نه لسه ته چې په کم کم نه کې مری جری اب ته لا غاړې اندر کې یو کور ټیک ته جی خو خو مو پرې دا چې تر کم کور نه پیدا شوه ته بدل توسي کې پدې کور کې خدا کور په پردې نه غني خپل به غني تمور طبیعت ډیر سخت خراب دی روټه مې زړه ته نه کیږي او کنه خان زیبا د ویانو لور کوم خو سر په نه کوي سادی سبا به چرتل وی ډاکټر لا بوزم خان زیبا دې ډاکټر خو ډیر پیسې اخلي موږ سره خو دومره پیسې نشته ته کم ځای نه بیروړې سادی زما د خپلې مور دی لاد د پاره د خپل ځان خرڅ کوم
ته مور علاج به پیوکم بس ته دوا کوه که زما په دعا کیږي نو خدای دې زما ترور موسخه کی زه خو د الله نه هر ټایم دا سوال کوم چې الله زما ترور ښه کی آمین ثم آمین السلام علیکم تربی وعلیکم السلام شیدادہ بچی سنگے تو ولاڈ ولی بچی کی نہ کرا تربی سا خاص خبر وا چلتا مرا وقتا خاص خبر دا وا چھڑی رزو شوڑ رات لین دی خوا خیر ہو کنا تربی بی چر سچ دے انسان عزت نوی نو انت تل نہ دی پکار نہ بچی نا دس موایا دے کور کی ستا ترو نا ستا مور ناستا دا او دے بی مور پزل کی دے بچی دے پار دیر عزت وی ترو بی بی دے دین اخو انکاری نیما کہ تاسو میں خپل زوی گانائی نو زمان خپل مور گانام ترو بی بی خبر شای ما چی سلما دے خپل خاون سرا خفر آگلی دا آبو چی سلما خفر آگلی دا و دا غیر خمگان غٹا و جدا دا چی کم این ششرت و راج اگر تا پدی کور کی ملاوی گی اگر پا حاق کور کی نو آو ترور بی بی دا سلما دیر غٹا غلطی وا چی خانهی تیلتا ورکا او غریبی اخبرکا آو چی امدک خود آگر غٹا غلطی وا چی اگر خانه للتا ورکو غریبی اخبرکا کنی زمان پا خبر دا دیر لوی ارمانو چی اگر دستان آوی جوڑشی خب بس تا نصیب لیک نشی بدلی دی درو بی بی اس پسی کی گی پتا نشتا بچی چو اس پسی کی گی خود وقت انتظار بکوم گورم با چیزا مالو با غربت سر سمر وقت دی ری خانزیبا بچی خب پکی گا ما پا دعا گانو بانی اللہ بدون خجوڑے ماما جی دا دوا خزانہ میں بیمارا دا او جنت میں دا دولت محتاج آدے افسوس بچے چی دا ماما دی دا غربت پا میچن کے دل نوے دا غمون دل کے ممینوی پریخی کاش دا کور میں خپلوے نستاس دا خوشالو دا پاروا میں خرس کرے ہو خانزے برورا کاش چې دا رشکه مې خپله وې نو دا ترونه مې ولوګې کړې وه ما ته ستاسو د اخلاص پته ده سایله بس دوا کوئ چې مور مې خدای ښه کړي زه خو هر وخت دا الله نه دا دعا کوم چې الله دې زما را ترونه بیمارو ته بلا لرې کړي Thank you.
خیر خدای کر را کس صد خطری خبر کو نشتا زوانا میرے در پس خبر کو مخا و سری سر وار ڈاکٹر سے سما په خیال زما لمو ډیره غټه بیماری ده تا بالکل ټیک ویل زوانا استاد مور جګر ختم کی دیش تروری دویه مرتی دیکلی دویه راخلی اللہ بخیر کی پروجیکٹ فائل سکوں گاڑی کیا خیر سخته بیمار ده او د یو څو ورځو میلمانه ده او زه واجد پسې واجد پسې راغلی یو منټ صبر وکړه زه راځم ته واجد پسې نه پیسو پسې راغلی خو پیسې خو تا ته داسې نه ملاویږي
لکه نه خیرات یې غواړم. او زما رف پونه اوچتې کا رنداری دادا سود څنګه وکړو چې زه به د لالچ پاس سور ستا کور ته راځم. سنبھال کلا پیسې دي دا پیسې دې خدای ستا نصیب کی. زه خپل ورور له دې دپاره راغلی وم چې مور سره آخري ملاقات وکړي او د مور نه بخښنه وغواړي. چرتن راغه افس نه راغه نور بچرتن راځه. ها ما خو ویک کورته تللی وی کورته تاته پوسرانه ولې اغه زکا چنن دی اغه لالا راغلو. لالا راغلو سی ویلی زما په خیال چې جوړي چی به خالی شوی ته مور ته بیمارې په باندې خیر غوستو. ماما له تم نه بیزتی وکا چې یاد بسا دی بیا ولې دې کول لارې تم نه ګوري. سلمى د خپل سر تاج غړي او زما رور خیر مار غړي چمن نه چې د ګل نه شکولې دا غ چمن ګل ما رورس غې غړي تا تا مله سپېړ راکا زما خپل پاپا ته وې چې تا د نوکرې نه وباسي. غلی شه درته دې غلی شه نو خو زستا د پلار د نوکرې وګې يم او نه د مال دولت غرور پہنچا خپل جنت خپ کرے استاد بھی غرور پہنچا خپل غرور خپ کو تنن احساس تو شو چت دولت پہ اسوارو سا رشتہ داری خپل زان سر ظلم دے خپل خاندان سر ظلم دے. زتا ته د هغه یوی بيځته سزا درکوم کوم چې تا زما د مور کړی دا کوم چې تا زما د روح کړی دا باجی دا لاس نه چکړه ته د دې غلام یې غلام ته په سلما باندې بدماشي نه ته په سلما غلامی کې غلامی نو بیا زب نن د غلامې دا زنجیرونه ما تو ستا لور تبا طلاق ورکوم. نه واجدا ماله تم غټه سزا مرا کوا ستا د غټو غټو ظلمونو سزا ستا د مور د غرور ماتولو سزا. ولا نه
غټه پکار ده کوم چې د طلاق نه کم نه بالکل واجد بچي بالکل سما د لور سزا هم غټه پکار ده کاش چې تاسو پیر دې ما په ماشومتوب ورکړې وې نن به دومره خود سره نه وه او که تا دې نه داسې پیړه په خپل کور کې ورکړې وې نن به خبره طلاق ته نه رارسېده بیمار دا مور بیمار دا او ته بچ کی دو نه دا تاسو ویسل مر دا سوی بچه وخ مزا یا کوي زی چی اور شو دا راضی ترو بی بچه با بربادی باندی خپل کور نا بادی ما تا خو احساس شو او زویم چی تیم ماف کا او واجد خپل زوی وګړه او بچی که مونږ ډېره مغوی بیل کړل خو الله خو نه بیلې ته نن بس چې موږ څنګه ته بچی همدغسې واجد هم دی دروازه بندې کړې دي ته د هغه دپاره راباندې دروازې کلاو ساتل غواړې کاش چې حاصل مې
فاجد لدلي بي نهزم كدن دا سبليم امي لگ احسان شئر تاسي خبر مكو خوري تاسي خبر مكو هلا بلي خكي روري كانا دا خور تكليف نشي لدي دا وصلي الفاز دي دا خلينا بس لقو كيوسي سادي يلي خانزي اشين دورو بارينا تارو سپور دیر را سر و کڑی دو خوچی تی خفا نگی دروری داسی موایا خودی دستاسو سوری سمو پسر بانی سلامت لری موری دغلت ودريكا مخكي نشت لي لا لا تخد هي خاطروكا سمور كثورة لها غلية ما مور تبريدا مور؟ كما مور؟ تر كمي بيمارة بينا چه ممي زر تخولا متحمرا تمدل كتكو کبھی مور تو بیماری دا وینا دا پارا چسے ستا پور تا در غلیو ستا خسی مالا دا ملن دا خیرمار پی غور راکو تک کبھی او رزی نچتا ندی کور نتلی تو مور تا نشاتم ندی گتلی نخستا پا دی پور کی مورشتا او نرو او ستر سائم زدی پورا او سا زمانم لالا چیز استاسو قصور واری ام او زمانت قصور کو ننگارا زمانت خدرا تدید کنا گنو سزا تدید کنا گنو سزا کو با اللہ دیتا ورکی تخبر قصور مافی تخبر قصور مافی زتا سنا کو عرم لالا قصور نشتا قصور زما دلور دے بہدا کہنا صاحب قصور زما دے جما دخل نیاز بن تو ہر انتہا سولو کما کچ زما دلور نہ مشر کشر ادا او دخوا وقت پی جنگلی ہے رشوا خان سے وہ بچے واجد بخبر و روخ پی مانا دے دتا دخبر غلطے حساب سوشو ما فکا بچے ما فکا خبر تا سر سر بموری کشارم غلطیو کی نمشرانه ماف کی بچی ما دیو بخوری دیم ماف کا دیم ماف کا بچی ما ماف کا موری ما ماف کا زیادہ دیر مانا مت ہے موری زیادہ دیر خود غرز ہے کم روچ رے محنت پوگا زیادہ کامیابی منزل تو رسولم احساس پا مخ سپیڑی را گئی اوخ پی ماتیان خوب تا نپری دی مورے ما معاف کا مورے ما معاف کا نبچی ایسا خبر مکا مورے ما معاف کر مورے سب آغا جبا نا معافی ہو تو نا تو کب کولو دا اکا میں بچی باتا سو ٹولو تو بدی رہ دی ویلے باتا سو ٹول معاف کئی تارا سو ٹول بچی ما معاف کری بس چی ما ٹول بچی پہ یوزی ہو لی دا نوڑا تا بھی سکون رہا لو زا زا مارو سا پسک
موري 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 تمام یوٹیوبرز کے لیے خوش خبری، اگر آپ کا یوٹیوب پر چینل ہے اور آپ اس کے ذریعے پیسے کمانا چاہتے ہیں مگر 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم پورا کرنا آپ کو مشکل لگ رہا ہے، یا چینل مونٹائز کرنا چاہتے ہیں مگر کر نہیں پا رہے، تو فکر کس بات کی، ابھی احمد ایڈورٹائزر سے رابطہ کریں اور نہایت مناسب قیمت پر اپنے چینل کے لیے نان ڈراپ 1K سبسکرائبرز اور 4K واچ ٹائم حاصل کر کے ہم سے اپنے چینل کو 100% مونیٹائز کرا کر چینل سے پیسے کمانا شروع کر دیں۔ اگر آپ مونیٹائز چینل بیچنا یا خریدنا چاہتے ہیں تو ہمارے ہاں 1K سبسکرائبر سے لے کر 1 ملین سبس تک مونیٹائز چینل کی خرید و فروخت بھی کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یوٹیوب اور ایڈسنس کے ہر قسم کے مسئلے کے حل کے لیے ہم سے ابھی رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0333964875303469092098۔